السلام عليكم. عني كهلي. زه بدي فيديو كده structure engineering courses لك يقبل فيديو تاشت وران الكوم. دا يو نت. نت أو دا يو thread rod. چه دا نت بدي مندي. تنك يو دا رات سر. لجي بدي مندي كوالي سي connectionونا. دي ساختمانو يارخم شوي هوي كوي. آيا كده شو شو ده دي هو نت بغلط استعمال صرا تصل نفر زيات مرش هو زي تاست وسوايم ده وش هو في أمريكاكي دو في يوزر ونص و يواتياكي كانزا سيتي وخارد في أمريكا ميزوري لالتك يالتي هوتل و ده 5 ستار هوتل 5 ستار ستوري هوتل هاي 3 جنسي هوتل ده غا دوا هواي بيادرونو بريدجز پلن هو دی پیادرا او پلن ول یو وینګ بل وینګ تت هغه چپس ولا او فقط نوخصم دا یو بول نټ شو تاسو ته اوس خیم چې دا مشکل څنګه پیښ شو بیا یې څیرو تاسو سره خپل سکرین شریکوم. The Kansas City Hyatt Regency Hotel Waukee Collapse 1981, Kansas City, Missouri, United States of America. Casualties, 114 dead, many others injured. Da pununa sa yawa ti asana ki high three in hotel ki yo do dani wakwi da Hawaii pluno te piadrau. Aga cha paswal yo sal twal nas nafar pimlo swal zai pzai. Aw nur chi torap ki zakhmi asal da hisab bi khiziat wa ma paida na ka paida. Tsanga wushu. Da hamaga hotel da. دا په نن سه یو اتیا کې دا هوټل نوې افتتاح شوی و 15 ستوري نوې ښایسته هوټل و او دا یې داخل هغه و دغه لابي و دغه له څلورم منزل نه له یوه وینګ نه بل وینګ ته دغه پیاده راوځي په د سیخونو په غرادونو باندې زړیږي دا مثلا شته مخکې وښود او لغه نه کته غ دې دوه منزل واکوې ځړېږي درې منزل ته جدا د غلط سره نه جدا د دې ځای نه دې خاطرات لغل دې نه جدا و اوس جدا څېړو بیا دې غ تصویر ته وروسته بیا راځو چې بیا جزئیات سره وګورو. داسې دا ډیزاین ده دغه اول ډیزاین اصلي ډیزاین اوریجینل ډیزاین داسې و چې یو واکوې ده دا دوه منزل ده درې منزل دی خواته ده هغه دې کې بده سره نه تړلې دا دې د څلورم منزل ده دوه منزل درې منزل دی خواته څلورم منزل ده او دلته رات ده ل بام له سغه ساختمان راځلې او دلته یو نټ ته چې دغه نیولې دا واکوي د بل نټ ته چې دغه ما د نیمایي واکوي نیولې رسم کړی ده بل خواته دغه شرات بل هم چې دا ځای ځای سره نیولې دي سغه چې سټیبل کې دې کې یو مشکل وو. مشکل دا و چې زه تاسو ته اوس بیرته د سکرین سټاپ کوم تاسو ته ښیم. مشکل دا و چې که چېرته غواړې دا رات ده چې ته غواړې دلته نټ راولي باید له دې ځای نه شروع کړي او وچرخوي چې تو تر څو ګراد منځ ته راشي. البته د ارکیټیکټ مطلب دا نه و ده چې دا شړی زه نه غواړم باید ښوی وي وایو نو منځ کې خود تر رات بل کوم نشته تلای رات د نټ په دوه ځای نشه کولای چې خلاصې کوي بیرته کې بنګلغه دې کې راولې د هو دغه دې ساعت هغه دې بند غو نرش کې چې خلاصې کوي بیرته بند کې یو لکه بنګلغه غو دې له یو سره بایتر بل سر پورې نو څه وکول کانټراکټر یو پښنه درته وکاو اوس بیرته زو سکرین ته هغه دا و چې ورته وایو چې زه به دا رات دلته پریک پری به کم اغه دی اول منزل د دوه منزل دریم سره دلته تړم دا چولې دلته دي کنه د نت ولې دلته بیا چولې دلته ورځي دا نت یو نت دلته د بل نت دلته او بیا لږ بعد بل نت را دلته ورکو چې دا پورته کی دا د چولې ته ضرورت نشته دا ور سره انجنیر و مدل او دا د ټټور غټ غلطی وو ځکه دا مطالعه نه شاید فشار د کار وور باندې شاید کوم بل شي مصروف وو نو دا د ډیره غټ غلطي و چې دا وایي چې یو څه څول څو کسان دې بد پایس دا اوس څنګه غلطي څنګه دا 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 بیمونه چې دي دا دوه دانه چینلونه مخه مخته داشت سره چینلونه دي
سي سي مخا مختي او دلتا بدا زاكي او دي زاكي ولين كريدي راد يفمش كتيري تنشرات دلتا وصل ل نورم سيولو دا تمي مكمله واقفي خدله ده دا دي دوه منزل ده دا دي څلور منزل درې منزل دي خواته ده دلته شو ګوري د مثال په ډول د دې واقعي وزن 200 پوند ده په هر رات باندې هر جوړه دی راډو باندې شپږ سوه دی خواته راځي شپږ سوه دی خواته راځي دا رات دغه لوډ دغه رات څنګه ترانسفر کیږي 200 ده دلته دې نټ باندې زور کی نټ یې رات ترانسفر کوي دغه اکشن او ریاکشن کنده ټینشن د کشش د کشش دا کته ټیل کوي دا رات پورته نیولې ده شپږ سوه دلته راځي شپږ سوه دلته راځي وزو دا پورت څنګه ځي دغه اول ډیزاین داسې وکنه چې دلته اوس دغه دوه واقعي فکر ما دې لپاره متغیر ورک اگر کدو واقعي ګان وزن یو برابر چې دغه تاسو لري تفاوت باندې پوه شئ دغه ابي رنگ د دوه منزل ده او د سور رنگ د څلور منزل ده د دوه څلور منزل فکر وکړو چې دا 1000 پاوند ده 500 دې نټ باندې راځي 500 په دې نټ باندې راځي او دغه شپږ سوه دې راف منځ کې تیرې په نټ باندې غرض نه لري دغه راف چې دل دې واقعي نه پورته شي دې وزن ورسره اضافه کیږي شپږ سوه دغه وو 500 دا سر اضافه کیږي 500 شپږ سوه کې یو لس او پوند دلته یو لس او پوند په رات باندې وزن دا دغه لپاره ډیزاین شوی دی او دا دغه خپل د یو لس او لپاره د ډیزاین شوی دا کنیکشن مګر دلته مشکل دا و چې دغه نر دلته را ځای په ځای کول ډیر ممکن دي ځکه باید رات را خیر پر چوړي شي نو دوی څه وکول دلته دغه طریقې دا سیکشن دلته دوه چینلونه دي دا سره ویلډینګ کړی دي دغه ټوپ د پګوتو کې دي دغه ته ټو ویل کې ګوت دا ویلډینګ کړی دلته سره پک کړی دا ورادې ته تر کړی اوس دغه کوم څه تغیر یو کا واغت ورزو دغه دي دوهم تغیر چې راغلی فکر دا مغه ای دوه مزل ده هغه دوه لسه او شپږ سوه شپږ سوه راځي ده هغه تغیر نه ده کړی پاس لاړ شو زر دغه ده 500 دې باندې راځي 500 دلته راځي او شپږ سوه چې دا راځو دغه کته ټېله کوي دا چې کته ټېله کوي دغه هم په دې باندې راځي د نټ باندې راځي دا نر باندې چې راغی دا نټ ته د ډیزاین شپږ سوه پونډ لپاره ده مګر دا یو لس او پونډ په دې باندې راغی او دلته دم ولډینګ او هغه تم نږدې ده انچ ته دغه زی تم ډیر نږدې ده دا ځای لوډ څه هغه اوورلوډ او دغه ځکه شکست کړی دلته رات په هغه باندې چې دا پونډ هغه وزن په دې باندې شپږ سوه او 500 دلته چې دغه نټ شکست نه وکړي دغه ولډینګ شکست کړی دا ولډینګ چې دغه ګوت سره سره دلته شکست دلته دا پورته لاړ دا شکست کړی ځکه دلته ولډینګ هم سم نه کیږي شاید ولډینګ له بهر نه کړی بهر نه چې کړی نورم زیات هغه پوینټ اور زیات وي ځکه چې فقط یو نقطه د لوډ راځي د دې د حل لارې اسان لارې دا کې فرضاً دا رقم کولای کوم چې دی خو د پیشنهاد کړی دلته بدلته یو واشر پلیټ دی ور کړی واشر پلیټ دته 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 واشر پلیټ ول کی تاسو ما تاسو ته وګورئ په غو د کنه دی غو په سکرین او بغه په غو په کونج کې ما تاسو ته وګورئ په لاس کې د اوسپنې واشر ده دا کې ور کړی وای دغه بینډینګ غو فورس ده اخست بینډینګ مومنت دی اخستو لوډ ترانسفر کاو دغه ویب ته دا ویب دی چینل چې ډیر قوي ده ویب ده چې دغه چې فلانج ډور سترنګ ده خصوصا چې ول دی غوي چې ولډینګ دا یو تر خو دی possible solution بل دغه نه خطر خي دا وچ کې کړای وای دوی بل افشن دا وچ ډیزاین مغه چې پریخ هي وای هغه چې پریخ هي وای مګر په دې منځ کې د چنلو یو هغه استعمال کړای وای کپلر نټ کپلر نټ شاید تاسو لپاره نه وای دا عین نټ ته مګر لوید وګده وګده او دا یو رات لیبه خو فکر راځي بل رات بل خو فکر راځي دا 500 پاوند دلته راځي مګر دا کوم چې 400 د خپل درات نه دا کپلر نه تی نیسی دته نه راځي دلته بیا 400 500 یو لس او پاوند دغه ځای دغه په دې نټ باندې خپل وزن نه زیاتې فقط 500 د کپلر نه تاسو ته دغه مثال در تخیم تصویر در تخیم او بای دی کوم دا تصویر چې دغه دی پاسته دا پاس
اگر چې دغه دوه یو لسو پاونډ دلته بولټ شکست نه ده کړی، شکست ولډینګ کړی، دلته ولډینګ کړی ده. زه اوس تاسو ته کپلر نټ کړم. دا کپلر نټ، کپلر نټ عین نټ خوندې ده، مګر وګده وګده دا درې انچ او څلور انچ وي. یو نټ را لوي خو راشي، بل را بل خو په منځ کې دلته سټاپ لري، دا را تر اخره نشي تلای. دا چې راځي دغه ویټنس هول وي، دغه ځای باید انسپکټر چې راشي کتلای شي چې دا را صحیح انګیج شوی ده کنه. که دا رات سورې لوس وي، دا معنا چې رات پر نه ده ورغل به نور به کې هغه کې نن باسي چې پر انګیج شل پاسه هم. کله کله بیا داسې وي چې فرزن په یو نټ نرای وي، بل یو بولټ وړوکی بل لوی وي، هغه له پرې به دغه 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 د لوی رات او وړوکی رات ویټنس سورې دغه د بل دلته ده چې کولای شي وې ګوري چې دا یې دا صحیح انستال شوی دی کنه. دي دغه دا سورې چې شاته چې رادیو دا معنا چې رات پر انګیج شوی ده، دلته چې شاته رادیو دا معنا چې دا پورا انګیج شوی ده، پورا خپل کپاسټي پورا ډیولپ کولای شي. اوس راځو بیرته دې غته تصویر ته. دا مغه چینلونه دي چې مخه مخ دي دغه دغه ګوته ویل کېده ټو دلته سره ولډینګ شوی دي. دغه تو ګوره څومره دې زیته نږدې ده، او د ولډینګ دغه ځای کې دومره زیات قوت نه لري، خو دا د ولډینګ سم نه کیږي، بل دا د زیته بيخي نه. دغه ځای شکست کړی، دغه ځای شکست کړی، دغه را دلته سره لبامه ته څلورم منزله پورې دا ځین خطا، دا پخوال دي چې خطا شده. دلته خلک دي افتتاحي ورځي، و دلته کوم هغه دی ویکند، و خلکو میله جوړ کړی و موسیقي و ډانس. نو دلته چې وزن زیات شو دا څه شکایت وکړ، دا دوه دا ځای تیر شو، دا غراد لدنه بکوت، دا یې مات، دا یې مات، او دا راولې دوه د څلور مزه په دوه مزه راولې، بدل هغه په دغه خلکو باندې راولې بدل، او په دې کې یو سل او څوار لسته فرم رسوه. هاو ات فیل دات غوت ویل ات چینج ټو 12 شورټر راډز فیسیلیټیټډ ټو فیسیلیټیټ کنستراکشن، بٹ ات واز ان ساوند انجینیرینګ. دلته دولس راډونه و چې دغه شپږ دلته د شپږ کته و، دغه دی قطه کړی دی او دای سره لاپ کړی، دلته یو راد دلته بل راد چې دغه غي جوړ کی دغه ساختمان آسان کی. او په دې کې د لوډ ان د فورث فلور باکس بیمز واز ډبلډ وین ون کنکشن فیلډ، دی فیلډ اول، دی اول فیلډ ساوندینګ الموست سندینګ الموست 12 ټنز اف کانکریټ اینڈ سٹیل ټو د فلور افټر د کولاپس ات 7 or 5 p.m. The skywalks fell with a loud snap and a deafening crash, instantly killing scores of people who were pancaked between the two skywalks and under them both. Some survived in air pockets created by the 16-inch supporting guy beams. No, Delta, pancake damana chiyo balban sir rash lakweshi le pawan katwas pe istila ke ta ghri wa ula war ki absar ban jagadi pa khish ban nur ro wa ki da dwa dan sir sir da shi yu aw da ta shaka sabab us us ta shi ta da ga aksun di yu akhbar di kaza city star di wa zay mahalli akhbar da ma paida ta internet ki maujood temporary morgue was set up in the rooms to the south del tay dimbur murdakhana jol kali mukhti so muli raho bashi jine kha was delta yo mutawajji kyuz yo shit da da si yo engineer chi engineer kavi ba de ta mutawajji us aya da shay ke dun kai da kana za hamesha wa yem chi ka cherta yo contractor da kar nish wakawala سر په ډول دا کنکشن چې اول ډیزاین شوی و دا چې اول ډیزاین شوی و چې دلته نت څنګه راولي که کانټراکټر ونی شي کولی بي سواد کانټراکټر چې دوه لسم په مکتب ولا یې نه ولا انجینر ته باید دا حق لري چې انجینر ته اعتراض ته ماته وکړي څنګه یې کوي سامان ورکه دا سامان دا ته ته وکړه کله انجینر ونی شي کولای دا شي کېدونکې نه ده د باید اول متوجه شوی وای چې دا کنکشن قابل دی جوړېدو نه امکان نه لري امکان نه لري یا دا رادون باید دلته ولډینګ شي او ولډینګ دې چې په منځ کې نه ممکن ده نشي کېدلی او یا به بل طریقه ورته جوړ شي. نو استاد استاد زه د سکرین سټاپ شیر کوم شیر سکرین سټاپ کوم دلته استاد خیم شته دا هغه څنګه کارت کپل نټ دا دا یو نټ نټ دې په هغه کې نمایي دغه رات کې انګیج ده اوس غواړم دا رات کې انګیج کړم
دوله سپلای شو مگر نقشه دا ده چې دا ډیر لنډ ده دغه کې باید په کافي اندازه باندې چړوی په دې کې انګلیش څو مکمل دغه لوډ وخت کنه دا چړوی سلیپ کیږي هغه بولټونه چې دغه کپ لنډ عین په دې شکل جوړ ده مگر وده دي وده دي چې په دې اندازه باندې چړوی په دوه هریو کې راځي چې مې تاسو تشریح وکړ او سوریم پکې دي چې معلوم شي چې دا دوه رادونه پرو انګلیش شوی دي دغه څه کړي وای دا مشکل حل کېده نو دا و دې فيديو اخيره برخه چې یو نت یو دغه کدی دغه داسې یو عشر استعمال کړی وای تر دغه وغلاندې دی ولینک دلان دی کوم پیوند دې کړی دا مشکل حل کېده او یا یو کپل نت استعمال کړی وای دی واشر ته ضرورت نه نو دا و چې انجنیر باید ډیر متوجه وي کوم ډیزاین چې دی کوي آیا دا کېدون کوي دا کنه امکان لري کوي نه لري یو مثال بډو ځو ته یو بل پروژه و دی ما چې یو جنیوي جنیوي ولډینګ د داخله خو او داخله خو اخر ولډینګ د کړو پریکاس کانکریټ دی وته له لار نور نه و کوم کان چا چې ولډینګ کولای او خپل بند پات کید نو ما په پټنه کوم چې دلته څنګه کوي دا څوک چې ولګي هغه باید مرګ باندې محکوم شاله به خدمت وکړي نو هغه انجنیر باید غوړه فکر وکړي چې دا شی آیا د کېدل امکانات چې زه خپل ورشم غوي کوم امریکایان یو متل لري یو پټ ماشیل فيديو شوز که زه دی په ځای کې یم او دا کار آیا که زه کولای شم کنه کیدای نشي کولای دا معنا چې دا شی کېدون کوي نه نور خدای دې وکړي چې دلته استفاده کړی خدای مسپارم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ